ټولو درنو د چال بنسټ ملګرو او همدارنګه مشرانو او ځوانانو ته د خان عبدالغفار خان د اونۍ په مناسبت باندې ښه راغلاست وایم. خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله به یاستئ. دا چې نن د خان عبدالغفار خان د اونۍ یا د عدم تشدد د اونۍ په مناسبت باندې دغه پروګرام جوړ شوی دی، نو زه هم غواړم چې د فاچا خان یا فخری افغان د درناوي په خاطر باندې څو خبرې وکړم. فاچا خان او فخری افغان هغه ستر شخصیت دی چې د خانۍ ژوند یې پرېښود او د ملنګۍ لاره یې ونیوله. په خپل عمل سره یې ټول افغان ته د سولې، عدالت، پرمختګ، خپلواکۍ، ساده ژوند او لسواکۍ لاره ور وښووله. په ځان باندې د خدایي خدمتکار، یعنی د بندګانو د خدمتکار په حیث باندې ډیر زیات فخر کاوه. د انسان دوستۍ په رڼو اوبو یې سترګې مینځلې وې. د 1999 زیږدیز کال په دسمبر کې، کله چې په افغانستان باندې د شوروي پوځونو د یرغل په لومړیو ورځو کې چې هغه ډیره تاریخ دښمني وزې وې، د ټول افغان خان عبدالغفار خان به دغه روانه فاجعه د روس او امریکن جنگ بالو. دغه خواخوږی او سترګور مشر په پېښور کې په حق ورسېد او مړی د هغه د سپارښتنې سره سم، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، په جلال کوټ یعنی جلال آباد کې د 1999 زیږدیز د جنوري په 8 نیټه خاورو ته وسپارل شو. په دې ډول پاچا خان خلکو ته او دښمنانو ته، د افغان دښمنانو ته دا ور وښودله چې فخری افغان خپلې مقبرې سره هم ټول افغانان را یو ځای کولی شي، او نړیوالو ته ښیي چې د ډیورند استعماري لیکه غیر قانوني، بې اعتباره، رټلې او تش په نامه ده. او فخری افغان نو مشر باید همداسې وي. نو نن چې د عدم تشدد د اونۍ په مناسبت باندې موږ سره راټول شوي یو، باید د بې تشدد مبارزې په اړوند باندې خبرې وکړم چې یو بې تاوه پاڅون او بې تشدد مبارزه څرنګه کوټلې او ستراتیژۍ هغه ستراتیژۍ ته اړتیا لري. د هر ډول او پرمختګ او بدلون د راوستلو لپاره پاڅونوال، یعنی د مسلط رژیم مخالفان، د مقابل اړخ د کمزوریو او زخمي کېدا پوهې ته هغومره کلکه اړتیا لري لکه د مقابل اړخ د مسیر منابعو او کره کتنې ته چې لري. په بې تاوه پاڅون یا بې تشدد خوځښت کې د تاوجن قهرامیز خوځښت په شان باید د یو غښتلي او ماهر ستراتیژیست مشرتابو اهمیت ته کلک پام وشي. په تیره د اوسنۍ پو ټولنې یعنی نالج سوسایټي په چاپیریال کې چې په ګړندیو معلوماتو او ګړندی بدلون سره چلیږي، نن موږ په دې باندې باید خبرې وکړو چې بې تاوه پاڅون یعنی څه. موږ ولې د بې تاوه پاڅون خبره کوو، یعنې بې تشدد پاڅون خبره ولې کوو؟ نو ټوله کې هیڅ ډول قوي دولت یا امپراتوري د ښکېل شوي ولس چې د تل لپاره نشي ځنډنی کولی. پاڅون بې له پاڅونوالانو ناشونی کار ده، او هیڅ ډول پاڅون بې له لږې او ډېرې قرباني نشي چلېدلی. نو مهمه دا ده چې موږ باید تر ټولو لومړی د خپلو حقوقو د ترلاسه کولو لپاره د خان عبدالغفار خان د عدم تشدد له مبارزې او تګلارې څخه په استفادې باندې ګامونه پورته کړو، تر څو دیموکراسۍ ته او همدارنګه د ازادۍ لپاره داسې یوه مفکورهیي طرحه رامنځته کړو چې د ټولو خلکو لپاره د منلې وړ وي. د سویلي افریقا یو وتلی دیني شخصیت وایي چې زه په دې اند یم چې تاریخ موږ ته غوڅ درس راکړی دی. یو ځل چې خلکو د خپلې خپلواکۍ پرېکړه کړې وي، نو بیا په نړۍ کې هېڅ شی هغوی نشي تم کولی چې خپل هدف ته ورسېږي.
نو مخ ته فکر ده چې مخکې له مخکې اول باید موږ د خپلواکۍ پرېکړه وکړو، یعنی موږ غواړو چې خپلواک شو، آیا موږ غواړو چې په بشپړه توګه باندې خپلواکي ترلاسه کړو، آیا موږ غواړو چې خپلو د حق حقوقو ته ورسېږو. نو په دغه تناسب باندې موږ ته پکار ده چې لومړی په ځان کې دغه روحیه راوپالو چې آیا موږ خپلواکي غواړو، موږ خپل حقوق غواړو که نه غواړو. نو تر ټولو مهمه دا ده چې مونږ یو بېتاوف افسون یا د عدم تشدد مبارزه کومه چې خان عبدالغفار خان کوله له هغه څخه په استفادې باندې چې اوس یې ډېر ښه وخت دی باید کار ترې واخلو او د هدف په لوري باندې ګام په ګام باندې حرکت وکړو. د شلمې پېړۍ په پای کې او د یوویشتمې پېړۍ له پیل راهیسې د متمدنې لویدیځې نړۍ د ګټه خوندي کولو لپاره غټې ځناورې وسلې راوتلې دي. هر څومره چې ټکنالوژي یعنې د علم استعمال په مخ درومي، هغومره د تاوده جنګ وسلې هم پرمختګ کوي. خو دغسې مخ په زیاتېدونکي خطرناک چاپېریال کې د بې تاوه پاڅون اهمیت چې ده هغه ډېر زیاتېږي. پاڅونوالان چې د ظالم قدرت د خطرناکو وسلو سره مقابله نشي کولی، دوه یوه د ځان چاودنې لار ده او بله یې د بېتاو پاڅون لار. آیا اوس تاسو ځانونه قرباني کوئ، ځانونه وژنئ؟ او که بېتاوه پاڅون ته راځئ، نو که چېرې موږ بېتاوه پاڅون ته راځو، نو دا ډېره یوه غوره لاره ده. په دواړو لارو د ظالم قدرت معنویات شوبلولی شو، مګر په دې هم پوهېږو چې په جګړه کې وسلې او معنویات دواړه اهمیت لري. یا په بله وینا د چاودنه او جګړې ته مخامخ ورښکته کېدل او بېتاوه مبارزه چې ده، دا د غریب سړي وسلې دي. نو په مقابل کې خطرناک او پرمختللې وسلې د ماړه سړي وسلې دي. نو دلته موږ باید د بېتاوه پاڅون په اړه باندې وغږېږو، ځکه موږ غریبان یو او موږ سره دغسې وسلې چېرته دي چې په هغه باندې موږ له د اټمي طاقتونو سره وجنګېږو. نو موږ ته د خان عبدالغفار خان له هغه څخه په استفادې باندې، د تګلارې څخه په استفادې باندې پکار ده چې یو بېتاوه پاڅون وکړو. بېتاوه پاڅون همدغه ده چې موږ دلته سره راټولېږو، موږ د خپلو حقو حقوقو په اړه باندې خبرې کوو، یو بل سره خپل افکار تبادله کوو. همدغه بېتاوه پاڅون ده. او په همدغه بېتاوه پاڅون کې که چېرې موږ په بنیادي توګه باندې کار وکوو، نو موږ به ډېر یو ډېر ښه راتلونکی ولرو. موږ باید تر ټولو مخکې د سیاسي قدرت سرچینې چې کومې دي هغه باید تشخیص کړو. یعنې دې ته هم باید پام وي چې زورواکان یا دیکتاتوران چې دي هغه له بل هر چا نه زیات قدرت او خلکو لخوا اطاعت ته اړتیا لري. د پاڅونوالانو غټه وظیفه دا ده چې دغه اطاعت ړنګي. د دغې موخې لپاره باید د نظام د سیاسي قدرت چینې یا ستنې وپېژني. اوس موږ په افغانستان کې یو نظام لرو، جمهوري نظام لرو. الحمدلله د افغانستان اسلامي جمهوري دولت حاکم ده، موږ ته یې تر ډېره پورې حق حقوق هم راکړي دي. خو په کار دا ده چې د دغه نظام په مقابل کې ولاړ هغه اشخاص او هغه کړۍ چې دوی خپله مفکوره سره د دې نظام ړنګول غواړي، د هغو په وړاندې باندې ودرېږو. څه ډول باید ودرېږو؟ آیا هغه کوم کسان دي؟ موږ باید په دې باندې پوه شو چې هغه خلک له کومې لارې څخه په استفاده کوي. مثلا طالبان د اسلام څخه، د اسلام له مبارک دین څخه په استفادې باندې خپل افکار او ترویج ورکوي، د جهاد په نوم باندې یو ناوړه فدیده مخې ته وړي. ځکه دوی دا تشخیص کړې ده چې د مذهب په استفادې څخه موږ ډېر په اسانۍ سره کولای شو چې خلک دې ته را یو ځای کړو. یعنی د خلکو را یو ځای والی دوی ډېر اسانه کړی ده په دې توګه باندې. نو موږ ټولو ته پکار دا ده چې بېتاوه پاڅون په داسې طریقه باندې رامنځته کړو چې هغه د خان عبدالغفار خان یعنی فخري افغان له مبارزې سره اخیستل سوی له هغه سره برابرې. بېتاوه یا بې تشدده پاڅون یا عدم تشدد مبارزه چې ده هغه د کړکېچنو د لارښودنې او ادارې لپاره یو تخنیک دی. په استعمالولو کې پاڅون والا یعنی دغه خلک مقاومت کولی شي له ټولنیزو، اقتصادي، سیاسي او سایکولوژیک طریقو نه کار پکې اخیستلی شي.
څوک چې بیتاوه مبارزه نکلانوي په خپل لاس به غټې پرېکړه او هغه چانس تصادف ته پرېږدي، یعنی چې په خطرناکو عاقبو باندې به هغه ولاړ وي. روغ ستراتیژیک پلان د موجوده وضع واقعي اټکل ته اړتیا لري او باید موږ په ډېر یو اسانه طریقه باندې چې هغه عدم تشدد او موږ د خبرو له لارې خلکو د پوهولو د عامه پوهاوي له لارې کولای شو د خپل او خلکو لپاره حقوق ترلاسه کړو. لکه څرنګه چې موږ اوس مکتب ته اړتیا لرو، د نجونو ښوونځی نشته، اوس هم نشته، موږ تر اوسه پورې ډاکټر نه لرو. نو لومړی باید موږ په خلکو کې دغه مفکوره راج کړو، دغه مفکوره رواج کړو چې هغوی تر وښیو چې که چیرې ته کلینیک کې ډاکټره غواړې نو باید تر ټولو لومړی خپله لور ښوونځي ته ولېږي، او که چیرې ته خپله لور ښوونځي ته ونه لېږله نو بل د بل ځای ډاکټره خو تا ته نه شي راتللی.